طيب ده سوى. السلام عليكم. السلام عليكم. مرقرو. السلام عليكم مرقرو. لازم ساس سرور ابراهيم ساس كي كان ساس سرور ابراهيم ساس كي راغلي دي او اول خبر او دا چینل بي سبسکرائب كي زمون دا چینل سبسکرائب كي او گھنٹے نشان هو گھنٹے نشان پہ ہوا ہے دا او بتا سو پورے او میم گورو ها دا کیا مانے کی چھ گیس راغلے وہ ڈیر خلق کی کم گیس راغلو نا کی پٹو والا پر کیا مانے خالی گئی دا خلق وئی دا کم دا چا کڑی دی چا کڑی دی دا دے خلق کڑی دو تا تا خینا دا دے خلق کڑی دو تا تا خینا آ ابراہیم کڑی ابراہیم دا ما کڑو نو ما و تزام خولو مخ کنا نو تا ددی بارہ کسے ویا ندی بارک زمو سویل غواړو دا اوشي سوشي دا اوشي لکه دا حکومت د مقام د پاره موږ وایو حکومت خپل منډې وایو حکومت منډې وایو خو نه وایو موږ به عمران خان ته دا وایو زمو به علاقه کې کیس پټاویږي ته دونه خیال نه کوي افغانانو په ټول کې غل کې بالا خلق پک مړ شو زمون دے کیا مانے پیندل پیندل لس کسان مړ دی او سلو نز سلو نز زیاد دغه شو دی پیندل لس نس یو پیندل لس نس پیندل لس شل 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 پک مړ دی او دا د دې کراچه دی موار د څوک دی عمران خان مې خون کا پي غلو غلو سے وای مایل بھائی عمران خان دم وایو کا درد تو بسوخ دکی دیدے کے مچکی کی تو دادے رچا دی چینل سبسکرائب چینل سبسکرائب